गर्मी प्रोजो की दख्तरी लानो शी जम जी बस तुपुनो व मगोदा गम कतो दा तु यु चश्मो छम दस गडी दी सिक्सन गडा जा सजी बा सजी छु ब्लैक मिनक रे कन दोन रे पुठुनो मरवानु आ मगंदा ओ कुन जसरी लेवा बकी वर्क उसे नो के दले बई चौकी से किसे वाला बई चौकी अस्सलाम वालेकुम एवरीवन संगीता से टोल मीन लरंग टोल बखे نو نند د خیر هسه مون لاست پیپر او لاست پیپر د سی پ سټوډنټس باندې لکه ګرمه پروژو کې د اختر اعلان وشي نو بس وز د خیر سه یونیورسيټي ته 1 اور لیټر نو بس د خیر سه نند دی پینونو چې ده کنه خیر خیر ورځ د لیکلو بیا د خیر سه دی باندې لیکل کو یو دو هفته بعد عبد الله سه راغلی او د خیر سه لایبرری ته لایبرری ته راغلی او ډیر زیات سټډي وکړل ټول راغلی دی لایبرری ته نه چې دی کې یونیورسيټي بند هم د سوکستم نه د جمعې ورځ د کلاسونو ډیر نشته دی خو بس څنګه به قسمت پیپر ونن راغلی او د خیر لاس پیپر ته بس نن د خیر سه ختميږي بس بھائی سلامت الله برکاته اباس بھائی سے پیپر دے سنگ یاد کڑے کنا او نن خدا خیر لاس پیپر دے استاد خیالات دی ٹیشن ہم دادی چ بس انشاءاللہ دینا بعد بھی خوشالی کی ہاں نشتا نن بچ ختم شیا سیری جی السلام علیکم منصور بھائی وعلیکم السلام یاد کڑے دا جی یاد رب لاس پیپر دے سخ خیالات دی خوشالی خفائی پیپر و مسکی مسکی کنا خپل اخری پیپر دا کچا ولر خفائی جلیل پیپر پچھی صحیح دی جی پیپر پس خلک په جلیل خپه پیپر پس یو او کنه پیپر یې مس کوي خوشاله خپه دوانه مزه کنه خپه به دی مکنه چې مطلب دا چې کم فیس ز ګوره مکنه دا اټنشن کی کنه فایل کې دن نم بیا ډیر سره مزه کوي دا کنه خو خپه پیپر دا سه مگر جی بالکل نه دی زم جی بس تو کو نو ما ګو دا غم کته دا قصور کې ورور مې دا ټاټا ګډ بای 1 اور لیټر څنګه وکړم پیپر د خیر ختم شي ګوره الحمدلله پیپر ختم شي بس اوس بوزم چرته بوزم جلیل نه واغستې جلیل نه باوې شي واغستې په فاین کې واغستې تا فاینو دلته کرام نه واغستې کنه چا بیا نو وخلنه سوځي با سوځي په ځوانه لزې بس بس سوځي نو سوځي ولی شو بلاک مینا کړی کنه دونه پوښتنه مروانو ما کنه دا به کرا وړي سبسکرایب کړ دی یو کم یو ما یو هندو پټ خلنه ورانی ها نور بدل لا سکه فوټو سټ نه کوي یو جیمیل به بل جوړ کم راو بس اوس رواني د خیر سره منزل رواني دلیل منزل پاسه به سر تزو بیا ځین شنواری ته بیا کار شو ها نو بس د خیر سره سو شو ورس پیپر می ورار سره ختم شو به د خیر تر سمستر ختم الحمدلله الحمدلله بس د خیر سره ختم کې دس وای امين امين الحمدلله وای برکت الله انشاءالله به خیر سره به ختم جمع بس اوس رواني بس اوس رواني د خیر سمون ځا کچته دغه پیراغ او پی سي دی اخلي او دا سره معمول نه داس تر دا خبره ګوره چې پی سي راشي مولټا شي چې نه نیم پني مده چینل لا مولټا شي ونه دي ته ګوره ها دي ته ګوره نیم پني دي ته ګوره دیو سپورټ ډالو بیا بل چینل جوړو ما دیو سپورټ دیو اس ډاله اوس نه ډالو ته غاړه ولي دا بیا بل چینل اول نه جوړو چینل مولټا شي ونه دي ته ګوره ډالو ته اوس نه ډالو ډالري وراجي ډالري وراجي یو به مخرو نو دا اوس وي جن دیو وي حالت جیرو کو تر دا وای وای 40 سبسکرایبر دی مل نه 4000 روز ډیر شی دی او مل 4 وینه نه 400 مل 400 کې ته ډیر وخت رسی با هغه جنګو کې تر دا وای 40 شرم وای زبر دا خو خیره سه بس مونږ ته پته نه و بیا به خیره شش کې خو به زه سه مطلب یا بالکل بالکل هغه جیرو کو بیا به خیره ډالر کې خیره سه دم بیا نه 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 پنه ما خیره شتا دا به زه راوړم نه خره کلاس کې دا به ډیستریبیوټ کوو اکاونټ به بالکل ما سره هم پاسورډ ایتاس بینک اکاونټ به ګټاو چې مې ته ورته بیا سي په دا خره به ډیستریبیوټ کوو په دې غونډه باندې لګي غونډه سري له موږ کې ورک اوسه مو شو د خپل روان د خیر سر تر روان نه جمع څه کې روان دي تاسو جلیل ټری را کوي دي به موږ له ټری را کوي ولې نه یې شټ دي تاسو ته ټری بل پرڈکشن کو کرنا سمر بل بھائی 4000 نہ بلک کم بھی اس ویلی 3500 ارہ ہم 3500
زيد يا ما تشكي سر بيبل بخاتر تسر سمر بيلو 4000 آج کی مزدوری یہیں ختم کرتے ہیں. اگر تمہیں ویڈیو پسند آئی تو لائک مارو یار. مجھے نہیں پتا مجھے 2 million لائکس چاہیے کیسے نہ کیسے کر کے. مجھے چاہیے اتنا جھلا میں کبھی نہیں ہوں گا اپنی پوری زندگی میں جتنا اس میں جھلا ہوں. مجھے چاہیے ہی چاہیے تو لائک مارو. اور اگر تم لوگ نئے ہو تو سبسکرائب کرو. وہ جو لال والا بٹن ہے اس پہ پھوٹ پھینک کے مارو یا پھر موم بتی مجھے نہیں پتا بس کلک ہو جانا چاہیے. اب میں بھی جا رہا ہوں مجھے پیسوں کے پیچھے بھاگنا ہے. بائے.